بسم الله الرحمن الرحیم. قرآن مجید بنیادی خبرې شروع دي او مختصر خبرې موږ په دې کړې وي چې موږ د قرآن مجید باندې ایمان اړو. هغه متعلق درې ساده جملې درې ساده خبرې موږ کړې وي، درې صفحه. چې اول لا چې موږ کلام قرآن مجید چې دا موږ د الله کلام ګڼو او قرآن مجید دا د الله کلام ده. د منې موږ تفصیلی خبره وکړه. دویمه خبره مو دا وکړه چې به قرآن چې دا حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم باندې نازل شوی دا. هغه منې مو تفصیل وکړه او چې څنګه نازل شوی هغه اعتبار سره دمر خبرې موږ وکړلې چې هغه موږ د پر کفی دي. دریمه خبره مو دا وکړه چې دا قرآن مجید چې دا مکمل ده، منعا پورا دا محفوظ دا او دا موجود دا او د دې حفاظت زما الله خوسته دو. دا څنګه چې موږ د پر دا نیمګړه دا یا نیم خلق دا یي چې دا قرآن مکمل نه دا د هغه خبره مو وکړه، تفصیل سره مو دا خبره وکړه. نو درې ساده جملو کې موږ داوي چې قرآن باندې ایمان مطلب دا غدا. بیا مو دا وی چې به قرآن مجید کومه ژبه کې نازل شوی. هغه منی مو تفصیل وکړه چې د قرآن زبان څه ده، قرآن چې کومه عربی کې نازل شوی هغه عربي کومه ودو. نو هغه منی تفصیلی گفتگو موږ وکړه چې به کنن هته وخت سے د سعودیا خلکو عربي بلا خو لیکن قرآن چې ټیم نازل دال هغه ټیم کې قرآن هغه عربی کې نازل شوی چې کوم د دهات ولا عربي و پاغه کې نازل شوی. اپ دې منی بیا مو دلایل لاله پیش کړیو چې عربو دا کلچر و دا کلچر و چې هغه به چې مشوم بچا پیدا شوال به شعر ولا خلکو څه کول یو به دی هغه شودو افزنشت پرا نمود نمایشت پرا او چې بلوترای دی پرا نشونما دی پرا هغه بری کلو تا بچی استول بل به داغه واجی استول چې دا بچا چې دا دهاتو کې سترشي چې کومه اصل عربي دو هغه دازدا کی. نو دا ټول خبرې مشکل وي. نن قرآن مجید نومو برو کې به خبره کو چې د قرآن مجید نومې څه دي یا د قرآن مجید صفات څه دي. لکه څنګه چې الله ذاتی نومه الله دو او صفتی نومې ورنینن می دي، داسې قرآن مجید چې دا د هغې نومې څه دي. نو دې حواله سره علامه جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه یو مشهور کتاب لیکل ده، الاتقان فی علوم القرآن. هغه کې د قرآن حکیم د اسماء او د هغې صفات هغې 55 نومونه ذکر کړي دي او یو فهرست جوړ کړه چې قرآن مجید 55 نومې دي. خو لیکن که په هغه نومونه ته غور او فکر وکړي یا د نن سړی صحیح فکر په وکړي نو هغه 55 نومې چې دي قرآن کې صرف 55 نومې د قرآن نه دي، د نه اضافي هشته. لکه قرآن مجید کې قرآن ته برهان ویل شوی دی، خو لیکن جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه په هغه فهرست کې دا نومه شامل نه دي. او بل مقصد دا چې د قرآن مجید چې څومره نومې دي دا د قرآن مجید چې کوم شان دا هغه مطابق دي. چې قرآن مجید کې عجیبه شان نه دي او عجیبه تاثیر ده، دی وجنه هغه مختلف الفاظ جمع کړي دي خو هغه صرف 55 نه دي بلکې 55 نه زیات دي. بیا دا نومې چې دي دا په دوه تقسیمونو باندې دي. ایوانو یو نومې هغه دي چې هغه صرف ایوا ټکی منتی پوره کیږي، بس یو ټکا روشي او معرفه شکل کې روشي، بس هغه ده. بل دا چې نیمه نومې داسې دي چې هغه صفات داسې دي چې هغه د پر موصوف لازمي ده. مطلب دا چې موږ وایو چې قرآن مجید اوس د مجید چې دا دی صفت ته د قرآن موصوف ته چې قرآن هغه د بزرګۍ ولا دغه رنګه حالانکه دا مجید ټکه چې دا د قرآن نوم نه دو، دا د دغه قرآن صفت ده. دا رنګه موږ وایو چې القرآن المجید الف لام سره وایو، هغه کې الف لام هوي او المجید هرڅي هغه بیا هم د قرآن نوم نه وي بلکې هغه د قرآن هغه صفت وي، موصوف هغه صفت وي. بیا قرآن مجید چې دا د دې الفاظ چې دي دا د نومې په تور کې هرڅي او
کومي نومي چې هغه باندې پهلا الف لام ها لګیدل وي خو لیکن د قران د پرات چې کومه امتیازي او اختصاصي نومادو اغا القرآن دو چې کومه امتیازي او اختصاصي اکسکلوسیو دا اکسکلوسیو اختصاص خصوصي اغا نو ما چې دو اغا القرآن دو اغي مطلب دا دمه د مخکې تفصیل ارسی به بیا کو دا رنګي چې کوم د قران مجید کثرت سره استعمالي نوما اغا د قران نوما الکتاب دو دا رنګي چې د قران کریم په حقیقت منته کومه نوما رڼو اچي اغه تا نوما ذکر کیږي چې الذکر ا دا رنګي د قران مجید په فائدو ا دې په جامعات منته چې یو ته منایر کوي اغه نوما الهدى دو دا غرانګي چې د قران مجید نوعیت او د دې حیثیت اعتبار سره مشهوره بهتره نومادو اغا النور دو دا غرانګي د قران مجید چې اهم یو شان بیانې هغه د پر ایوانو ما استعمال شوی دو الفرقان فرقان مطلب دا چې حق او باطل کې فرقون کشا چې فرق وکي چې به دا شو دي او دا وبدي دود کا دود پانی کا پانی دا چې دواړه جدا شي دا رنګ د قران مجید ایوانو ما الوحی هدو او قران مجید کې د دې ذکر غلا بسم الله الرحمن الرحیم قل انما انذرکم بالوحی او دا رنګ د قران مجید ایوانو ما کلام الله هدو اغه لفظ قران کې خپل غلا پیله مش تفصیل پکې وکړل آیات کرچی بسم الله الرحمن الرحیم حتا يسمع کلام الله سوره توبه کې 6 نمبر آیات تا نو دا رنګي د قران مجید چې دا څومره نومې دي داشتا صفتی نومېشتا او علامه جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه چې کوم فهرست جوړ کړل دا 55 نومې اغا نومې چې دی مکمل نه دي بلکې قران مجید شان عجیبه دا او بیل دا هغه د پر د دې صفات او د دې شان د پر مختلف الفاظ سره نومې ورغلي لکه کریم نوما دي دی ورغلي او قران مجید کې دا ذکر شتا بسم الله الرحمن الرحیم انه لقرآن کریم سورۃ الواقعہ کې الله پاک دا خبره کړي دا غرانګه د قران مجید ایوانو ما حکیم دو سورۃ یاسین کې دې ذکر شتا والقرآن الحکیم دا غرانګه العظیم دې نو ماشتا دا لا قران مجید کې الله پاک دې ذکر کړه دا سورۃ الحجر کې ولقد اتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم دا غرانګه مجید اور المجید دا نو ما چې دو دا قران مجید کې شتا قران کې دې ذکر شتا بل هو قرآن مجید دا سورۃ البروج کې دا دا غرانګه قاف والقرآن المجید سورۃ قاف کې دا ذکر شتا د قران مجید ایوانو ما المبین دو او مداح قرآن کې ذکر شتا حامیم والکتاب المبین سورۃ الزخرف کې دا ذکر شتا بل د قران نو ما رحمت تو او قران کې دا ذکر شتا هدى ورحمت للمؤمنین سورہ یونس کې د ذکر شتا دا غرانګي د قران نو ما ایوا علی یند و انه فی الكتاب لدینا العلی حکیم سورہ زخرف د قران ایوا نو ما بصائر هدو قران کې شتا قد جاءکم بصائر من ربکم سورہ العام آیت نمبر 6 د کې ذکر شتا 104 صحیح شو دا غرانګي د قران ایوا نو ما بشیر و نذیر حامیم سجده کې دې ذکر دا اگر چې دا الفاظ چې دي دا د بشیر او نذیر دا انبیاء دې پر ورغلي خو لیکن دا خپل د قران مجید دې پر ورغلي دي او قران مجید د خپل ذات اعتبار سره بشیر هدا خوشخبری کوونکا هدا او نذیر هدا ډرونکا هدا دا غرانګي د قران د پر ایوان عمر ولید قران کې بشرا و بشرا للمسلمین سورۃ النحل کې دې ذکر دا او د قران مجید ایوان ما بلا عزیز او دا ذکر شتا دا وانه لکتاب عزیز دا غرانګي د قران ایوانو ما بلاغ هدو هاذا بلاغ للناس
دا غرانګي د قران ایوان ما بیان هدو هاذا بیان للناس په سورۃ العمران کې د دې ذکر شتا دا غرانګي د قران لپاره موعظه و موعظه للمتقین دانو ما هشتا دا د قران ایوان ما شفاء هدو قد جاءتكم موعظه من ربكم وشفاء لما في الصدور سورہ یونس کې د ذکر شتا دا غرانګي قران مجید ایوان ما احسن القصص تو نحن نقص عليك احسن القصص سورہ یوسف کی ذکر دا احسن الحدیث ہدی قرآن نمادو متشابہ دادی قرآن نمادو مسانی دادی قرآن نمادو اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہ مسانیہ سورہ زمر کی دی ذکر دا ادی قرآن مجید ایوان ما مبارکن ہدو کتاب انزلناه الیک مبارکن سورہ سواد کی ذکر دا ادی قرآن ما ایوا مصدقن دو محیمنن دو مصدقا لما بین یدیه من الكتاب ومحیمنا علیه سورۃ المائدہ کې د ذکر دا او قیمون د ایوانو ماشتا قیما لینذر بأسا شدیدا من لدنه سورۃ الکهف کې د ذکر دا لہذا دا مختلف الفاظ یا دا مختلف نومې چې د قران مجید د پرغولې دي دا د قران عجیبه بیل بیل شان او د غیر رفعت او د غیر عظمت د غیر نوعیت هغه بری کړول دي لکه څنګه چې د الله رب العزت نینن مینومي دي د الله رب العزت نینن مینومي دي احادیث کې دا هرڅي چې کوم سړی نینن مینومي دي الله پاک زبانی حفظ کړل الله پاک بو د جنت ارکی نینن مینومي نو دا دی الله نینن مینومي دي دا غرانګي د نینن مینومي چې دی الله پاک مختلف دي العلیم العادل القادر الخبیر الرزاق دا ټول چې دي اوس الکریم نو ما چې دو هغه دی الله اکرام خبره کوي الرزاق نو ما چې دو هغه دی الله پاک د رزقیت شان بیانوي الرؤوف نو ما چې دو الله پاک بل شان بیانوي العدل دی الله پاک عدل دی الله پاک فضل دا ټول چې دي دا مختلف اعتبار سره دا شینو زیری دا غرانګي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نومي چې دی د اغو فهرست هدا اغه خپل خپل نومي دی حامد محمود احمد دا ټول چې دی د دا غرانګي د قران هم مختلف نومي دي نو دا مختلف نومي چې دی دا مختلف شنونه دی الله زیری لکه څنګه چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مختلف نومي دي هغه اعتبار سره نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته بشیر ہے لکیږي نذیر ہے لکیږي هدی ہے ته لکیږي معلم ہے ته لکیږي نو دا غرانګي د قران مجید ها دا مختصرا تفصیلا چې کوم قران مجید کې میوه هغه ټول موږ ذکر کړي الله پاک دا په دې منته عمل کوي توفیق نصیب کړي واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین